السلام علیکم ملګرو. په دې ویډیو کې به مونږ شارټ سینټنس زده کوو چې تاسو ته به روزمره زندگی لپاره ډیره اسانتیا راولي. څنګه چې مونږ روزانه خپلو خبرو کې استعمالو. دوستانو دا سینټنس شارټ دی خو استعمال ډیر زیات دی. دا ویډیو به خپل ملګرو سره شیر کوئ. دا داسې ښه ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د نوټیفیکیشن بیل چې دی هغه آن کړئ. نو راځئ ویډیو سٹارټ کوو. Are you sure? آیا ته مطمئن یې؟ Are you sure? Can you do it? ته دا کولی شې؟ Can you do it? Come here. دلته راشه. Come here. حوصله وکړه. Cool down. Do you know her? ته هغه پیژنې؟ Do you know her? Do you think so? آیا ته سوچ کې؟ Do you think so? Do you understand? آیا ته پوه شوې؟ Do you understand? Don't do it again. دوباره داسې ونه کې. Don't do it again. Don't make mistake. غلطي ونه کې. Don't make mistake. Give me a hand. مالا لاس راکا. Give me a hand. Go ahead. مخکې لاړ شه. Go ahead. How are you? ته څنګه یې؟ How are you? I am fine. زه ښه یم. I am fine. Where are you going? ته چېرته ځې؟ Where are you going? What are you doing? ته څه کوې؟ What are you doing? I am going to home. زه کور ته ځمه. I am going to home. Will you come? آیا ته به راځې؟ Will you come? No, I am not coming. نه زه نه راځم. No, I am not coming. Take care of yourself. خپل خیال ساته. Take care of yourself. Have a nice day. ورځ دې ښه شه. Have a nice day. Bye. الله پامان.